چې دې میاش کې د دوارو جهان سردار پیدا شوی او په دې میاش کې پیغمبر شوی او په دې میاش کې هجرت کړی دی او په دې میاش کې وفات شوی دی. نو دا اهم واقعات ټول هغه په دې میاش کې شوی دی. او د خدای شان ته ګوره چې دا څه شوي دي. دا مکثر د ګل پرس شوي دي، د پیر پرس، د دوشنبه پرس پیدا شیم. د دوشنبه پرس د سهار وختي تقریبا شل منټه او څلور بجې، بیا هجرت د ګل پرس شروع کړی، د پیر پرس، پیغمبر شیم د ګل پرس دی او وفات شیم د ګل پرس دی. نو میاشتم ناشنا میاش ربیع الاول او رزم د ګل رس، د دې وجه نه د ګل پرس د روژې نیولو زیات ثواب راغلی دی. ګل پرس او د زیارت پرس د دواړو جهانو سردار به وي چې هفته کې روژې نیسي، نو د ګل او د زیارت او د ګل په باره کې وي. په دې ورځ زه پیدا شوی او په دې ورځ ما له خدای پیغمبر راکړی. نو د اسلام په تاریخ کې دا میاش بختوره ده، ربیع الاول. یو عربي شاعر وای: لهذا الشهر في الاسلام فضل ومنقبة تفوق على الشهور، ربيع في ربيع في ربيع ونور فوق نور فوق نور. وی د اسلام په ټولو میاشتو کې دې له خدای یو خاص عزت ورکړی چې هغه نورو میاشتو کې نشته. ربیع سپرلی او په سپرلی کې او سپرلی کې او نورو په نور کې او په نور کې. نو هم د خوشحالۍ میاشت ده، ځکه چې پیغمبر پیدا کېدل یو لوی احسان دی، یو لوی نعمت دی، یو لوی رحمت دی چې خدای دنیا ته راغلی. او بیا پیغمبري ورکول او د هجرت خبره، دا هغه ښکلی اخلاق بیان کا، هغه چې امت ته څه ویلي دي د هغې بیان وکړه، دا هغه د صفتونو د معجزاتو ذکر وکړه چې د مسلمانانو په زړونو کې د هغه عظمت او قدر او محبت د دینم سوا شي، خدای پاک دې سوا کړي. او چې څومره محبت او قدر زیات شي هغه ته تابعداري اسانه شي، چې د څوک د چا خوښي کنه نو د هغه جامې خوند ورکوي، د هغه شکل خوند ورکوي، د هغه پټکې خوند ورکوي، د هغه ولاړه خوند ورکوي، د هغه خوراک او سکاک او ناسته خبرې خوند ورکوي. او دا بیان په مقصدم دی: ان المحب لمن يحب مطيع، دا چا چې ځان سره محبتي نو هغه ولا خوند ورکوي.